ادبی بندا نی زاد پختو ادبی قدم علاقہ پختو ادبی قدم ریاض جنہ سی کٹری حمید اللہ دا بہت خاص میزبانی اوند کی زمنگا دا آزادی مشاعری وقت شوی نی او دا آزاد مشاعری شروع کر تو کی پستا سو کلامون شریکی کو کوشش وکړ چې توجه ورکړو او دا د نور دا هایپو نه شروع کوم چې گریوان شلولې شم اسلامي نه کی گریوان شلولې شم اسلامي نه کی خو سر مې څنګه ورکولې نشم چې دی ور مې کې ملک درد هم دی نه بلن ورکو د پښتو ادبي قدم الریاض منتخب صدر اکبر زید زہیر سے ملا چراشی اس کا سخت کلام شریف کیا وزیر زہیر سے سلام علیکم ہیلی بھی عمر ایمان کرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سوشیو نارد دوئی چگی وہ بھی اتفاق آمن چرتا رازی چگی وہ بھی اتفاق آمن چرتا رازی وہ بھی اتفاق کن آمن بہر در ترازی او سلور گلن می جانان وقت خوامن نشتا سلور گلن می جانان وقت خوامن نشتا و مین بہو سن سروف کے بس دپے خوار ترازی او دکلی خان دا غریب مزدور نسا خبری دکلی خان دا غریب مزدور نسا خبری چی دور یا سوی دے وش پی دا تشکن در ترازی غزل دے چی دا بفتون قام دا اتفاق میں ہر ارمان وجنی دا بفتون قام دا اتفاق میں ہر ارمان وجنی چی اتفاق میں کہ اخپل و اخپل زان وجنی دا بفتون قام دا اتفاق میں ہر ارمان وجنی چی اتفاق میں کہ اخپل و اخپل زان وجنی نہر بگر سوئے خالق عدلتا اڑا گران دی نہر بگر سوئے خالق عدلتا اڑا گران دی امین ارزان دا انسان دلتا انسان وجوی مانانا او گلد چان ما او تام شرف و نور سوز دی گلد چان ما او تام شرف و نور سوز دی ما او تا وجوی ہم زمون دا کلی خان وجوی او خور جاری موری جڑل جڑا کی دا سوائی خور جاڑی مور یہ جڑل جڑا کی دا سوائی دلتا ہو ہر سڑے زالین دے یتیمان وجوی مننا او پختون تیئے چھو دے نور ہر خام وشتے پختون تیئے چھو دے نور ہر خام وشتے بس کی بیدار شکن استا پچن کی زوان وجوی او ظاہر دلتا مسلمان سوک دے انسان کم دے ظاہر دلتا مسلمان سوک دے انسان کم دے جماعت یوران کو ملا وجنی مقتدیان وجنی آزاد نظم دے عنوان دے ما اتا سوزیو دا سنگ چل دے ما اتا سوزیو فدی بھی پوئی کلا جگڑا پسا لنڈڑی نور خلق تپر لارا ما اتا مانا سکو پر پر زندو اگر دا جون مانا ودا سنگو لکچ ما اتا سنگن دیر کو ماؤتا سوز انسانان خاری دی خم دیو مل یری دولی او دا شجر پتو یا دی بولی منگ ملان انسانیت و جلے منگ خنی و زکلا سکی دی تا مسلمانی اتان سفائی پر سفخ کاری من وفاد جون مقصد جو و نفت مکوا دگا ٹوپر پر دشمنی بریگ را تا مسلمانی مسلمان رو پر بچل جو جڑے تم را ڈاڑا شوی چل پل رو روجنی زمادہ قتل وحشی تم ریر کی گی قسند ٹولش کو دیا خوب لگو پدی تو ویگو من نپری گو منگ پخبر بھی نفرت کرے دے دے نفرت تکی رانا صاحب اس دیدہ زک پچھوان پاتی پا مور صاحبیو زدخ پن حق مختر سنگو کن دا جا جردار میں دیا دے تیو باسی ظاہر پاتی جون کی منکو دے نفرتون گا سد جو دیدی اے منگا زان اولی تیخت کرو ماو تا اولی اپنے پریم منگا دیوی ابی بابا بچیو منگا دم بابا ہوا بچیو منگا دیوی ابی بابا بچیو منگا دم بابا ہوا بچیو منگا دم بابا ہوا بچیو منگا دم بابا ہوا بچیو